نه السلام علیکم زه چې دې خبرې کوم د رفیق جان چیلا او د پنا جان پوتر چیلا دا دیو کرا دم زیبا کرا زیبا چیلې نسیمې کرا زما د چاحت مورت لګېدلې وه دا څه نامه یې ده ببلی دانشې هغې پیشه ده زیبا مونږ له ورکۍ لګیا دی 44 کاټ کې پیشه ده زمونږ کور نه صاف سوتره هېڅ غم نشته دانشې پوهېږي د جانشې سیګي پوهېږي او دیو پوهېږي بند کر